بسم الله الرحمن الرحیم. ابو سعید وروره، د ټولو نه مخکې خو ستاسو ډېره زیاته مننه چې موږ له مو موقع راکړه. او زما نوم سفید دی، انجم عثمان خیل مې تخلص دی او د هریانکوټ کلي سره علاقه لرم. شاعري ډېر ښکلی تپوس دی وکړو ابو سعیده. د یو شاعر ډېر په زړه پورې شعر را یادېږي دې وخت کې چې څلوېښت سپرلي مې په خزان بدل کړو، څلوېښت سپرلي مې په خزان بدل کړو، اوس محبت له راځي سترګو له لشې راوړي. شعر و شاعري تقریبا زه په باقاعده توګه چې کومه ده د 1996-97 نه کوم. ډېره ښه ده. یو مورا نظم دی، عنوان یې دی خوب. دا به تاسو ته ډالۍ کومه، بلکې عثمان خیل ټي وي ته به یې ډالۍ کومه. زما د زړه د کور واکداره، ګل بدنه یاره، ید غرض په نیلي سوره کبرجنه یاره. ستا د یادونو په سنګل مې شوګیرې کولې، د خپل معصوم ارمان په سلي به مې شپې کولې. یوه شپه ناست وم، شپه پخه شوه، خلک غلی پروت و، الهام اوده و، غزلګل هم سا نیولې پروت و. په ځان مې شک شو، ما وې راغی لیونتوب راغی، ګولۍ مې وخوړې نو هله راله خوب راغی. بلها خوشحاله شوم، والله خوب کې مې ته ولیدې، خو په نفرت دې راکاته ډېر مې غوسه ولیدې. ته په ژړا شوې، بیا دې وي عجیبه مینې، ما له تا څه وکړه، په ما په څه دعوه مینې. په دې خبره دې لمبه کړم، بې مجاله دې کړم، او د مکر اوښکې دې راتوی کړې، خو لیواله دې کړم. ما درته ووي اوښکې وچکه، خفګان مه کوه، زه به دې ټول عمر دلدار یم، ارمان مه کوه. واده مې وکړه، بیا د مینې په سنګر پرېوتم، د صداقت د یارانې په سمندر پرېوتم. عجیبه چلو عجیبه چلو، تا به ځان له مطلبونه کول، او زه دیو سفید شوم، ما به تا له خدمتونه کول. چې پرستان ته تلم نو ته مې پرستان ته بوتلې، هلته مې بیا شاهي محل او ګلستان ته بوتلې. خو ته ایثار نه شوې، په خپله رضا بیرته راغلې، زما په لار نه شوې، تر خپلې دنیا بیرته راغلې. ما سره تا د دلدارۍ په دشتو زغلو ونه کو، یو ځل دې هم د صداقت په لار مزل ونه کو. ګناه مې دا وه ستا د مینې په اور سوی ومه، بل په نګین د سلیمان قسمې شوی ومه. د زړګي سره ګلندام هم ستا ورسېده، هم بیرته راغلی دوباره د دنیا ورسېده. زه بیا هم ستا د محبت نه توبهګار نه شومه، په واده کلک وم ستانه یو ځای هم کنار نه شومه. تا به ویښته لوګی کوو، تا به ویښته لوګی کوو، زه به راورسېدم، تا له به ستا د دښمنانو سره وجنګېدم. تا به زما د زړه په ښار کې باچایي کوله، او ما به ستا د وړو لویو غلامي کوله. تا چې به آه کوو، زما زړه به د رضا کوله، په هر ډګر په هر مورچل مې ستا رضا کوله. ستا په الفت کې مې بلها بلها سرونه مات کړو، پردي خو پرېږده، ما د خپلو خلکو زړونه مات کړو. بلها موده مې لکه فرض دا روزګار کړی دی، په هر قدم مې ستا د مینې انتظار کړی دی. ما ستا نه ستا د شان په شانې محبت غوښتی و، لکه سالار مې په یارۍ کې صداقت غوښتی و. خدای دې په خیر که ستمګره زرپرسته یاره، یو ځل مې هم چرته کې رانغلې په مرسته یاره. ځکه دې پرېښودم چې زور نه لرم، زر نه لرم، حسن فروش نه یم، ستا په شان هنر نه لرم. خوی به خیر دی، خوی به خیر دی، زه دې هغسې جانان ګڼم، او که څوک دې هر سهار څه بولي، زه دې ځان ګڼم د درد محالو. ګلندام ته مې قیسې کولې، زه دیو سفید ومه، بارام ته مې قیسې کولې. د خوب دنیا وه تر سهره په سلګو رالمه، سترګې مې رو رو غړېدې په ویښېدو راغلمه. چې ښه راویښ شومه، وجود مې ډېر دردونه کول، بانګي خاموش و، تیترانو آوازونه کول. مور مې ویل بچیه پاسه کنه سپین سبا شو، مور مې ویل بچیه پاسه کنه سپین سبا شو. ولې
په وخت سملې نه مونځ درنه بیا قضا شو. زړه کې مې وې انجمه دا شپه خو عجبه شپه وه. درد پکې ډېر خو بلا د خونده ډکه شپه وه. ډېره زیاته مننه.